درد زما په درد دردیږي خوتنا. درد زما په درد دردیږي خوتنا، عشق پزله کې می جړیږي خوتنا. واه بیا ویا. درد زما په درد دردیږي خوتنا، عشق پزله کې می جړیږي خوتنا. نن بڼو هم په سجده کې داسي وي، نن نن بڼو هم په سجده کې داسي وي، توان زمونږ هم ختميږي خوتنا. حد دې ډیر ښه. او پناتار اوخکو مخ همیشه وینځم، پناتار اوخکو مخ همیشه وینځم، اننګي می پر سوځيږي خوتنا. واه. او تور دسترګو می خوارشو په لیمو کې، تور دسترګو می خوارشو په لیمو کې، مرګې هم په ما خوږيږي خوتنا. واه جی بیا وای ډیر ښه. تور دسترګو می خوارشو په لیمو کې، مرګې هم په ما خوږيږي خوتنا. هاي د خلکو آه د زړه می اسویلې شو، های د خلکو آه د زړه می اسویلې شو، فاصله د ژوند ختمیږي خوتنا. واه ډیر ښه. جام د صبر په نصیب مل عزله، جام جام د صبر په نصیب مل عزله، لال ملنګ په دې نازيږي خوتنا. واه. کرامات زموږ د پیر او مرشد خان کا چې کوم ده، دا د سین په غاړه باندې سلور کور نه پس پنځم نمبر چې کوم ده، دا خانقاه ده زموږ سین نه. جی جی. نو د سین کې ډیر یو خطرناک سیلاب راغلی و چې دا بوټي هم ځان سره وړل، د سین په غاړه چې کوم کورونه هغه هم ځان سره وړل، دومره لوی سیلاب راغی او خړ سیلاب و. د سین غاړې نه یو کور هم یوړو، دویم هم یوړو، درېم هم یوړو. نو تصوف چې کوم دی، دا د انسان سیرت ته د الله پاک نور وربخي، او شریعت چې کوم دی، دا د انسان ظاهر ته د الله پاک نور وربخي. نو دا په دې وجه باندې مونږ ته خپلو مشرانو د تصوف امامانو فرمایلی دي چې شریعت او طریقت چې کوم دی، دا لازم او ملزوم دی، او معرفت او حقیقت چې کوم دی، دا لازم او ملزوم دی. نو پوره انسان هغه دی چې د هغه په څلور علومو باندې ژوند تیر شي، شریعت، طریقت، حقیقت او معرفت. چې دا څلور واړه علوم حاصل کړي، دی په دنیا او آخرت کې کامیاب شخصیت وي. لکه د مولانا روم صاحب رحمت الله علیه، لکه د رحمان بابا رحمت الله علیه، د حضرت شیخ می عمر صاحب رحمت الله علیه غوندې، دا به کاملان خلک، دا به د علاقې د پاره د رب تعالی د طرفه رحمت را لېږلې شوی، چې دا الله مخلوق د الله سره ملاوي. اصل کې چې هغه د تصوف نه خبر نه دي. اوس یو کس علم شریعت حاصل کی او د تصوف نه خبر نی، نو دا د تمون اهل تصوف خلق پورا عالم نه وایو، نیمګړی عالم ورته وایو. پورا عالم چاته وایو چې شریعت او طریقت لازم او ملزوم دی. اوس طریقت بیسیکلی د فقراو کار دی، شریعت چې کم دی بیسیکلی د علماو کار دی. رحمان بابا رحمت الله علیه خو یو صوفی شاعر و، او صوفی شاعر ویل هغه ته شي چې هغه بیسیکلی هم د فقر د پاره خپل ژوند وقف کړی، او فقر مراد د الله د پاره خپل ژوند وقف کړی، او د الله د پاره هغه فقیر جوړیږي، او د الله رب العزت په عشق او محبت کې، او د الله رب العزت د محبوب په محبت کې چې کله دیوانګۍ پې تاریشي او وجدانی کیفیت پې تاریشي، نو هغه بیا داسې شاعری کوي دې ته تصوف. یار راشه زما صبر نور تمام شو، یارا راشه زما صبر نور تمام شو، عشقه کې می تر لری نوم بدنام شو. او نور سکوي گیله د لال ملنګ نه، نور سکوي گیله د لال ملنګ نه، چې ودی مقتدیش کې امام شو. سلامونه احترامات ملګریو، سمر افریده يم، امید دې چې ټول برو جوړ وې او د خپل جون نه بخوندونه مزه اخلي. مرکه د انګازی ټي وي ادبي سيري، او په ادبي سيري کې را سره نن چې کم شخصيات ملمه ده، نو هغه څه د تعارف محتاج نه دی. لال ملنګ لقب دی، او نوم یې چې کوم دی، محمد اسرار چمکني شریف، چې په قوم باندې افغان دی او د چمکنو سره تعلق لري، علاقه لري. د سره نن مرکه جوړه شوې ده، د سره به د په شعر او ادب
په ادبی خدماتو هم خبرې اترې کوو، دنه به سو شیرونه هم ضرور اورو. ستاسو دپاره راغلی یو پسې علاقه چمکنی ده او دی را سره ناست دی لال ملنګ. نو ورزو د طرف ته دته په خپل پروګرام ادبی سیرې کې په خیرالی وستلی مشي وایو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات. لال ملنګ صاحب، ژوند څنګه روان دی؟ تر دې دمه ژوند څنګه روان دی؟ ماشاء الله، د الله لوی کرم دی، احسانات دی، او د مشرانو دعاګانې ډیر ښایسته ژوند تیریږي. لال ملنګ صاحب، ګپې شپې بم لګوو، تاله راغلی یو ښکلی سړی او زړه مې سره اوس دم را ولګېدو مونږ یو چې تا نه مونږ لاړ نه شو. شعرونه به هم در نه اورو ضرور، او څو سوالونه مې لره وړي چې هغې تپوسونه مې نه وکړو. شاعري دې په کومو حالاتو کې شروع کړله؟ شاعری ژوند خو داسې دی چې کله چې مونږ و خپل پیر او مرشد لتلو او د طالبۍ دور و، نو په هغې کې به داسې د جمعې د شپې صحبت کېدو ګیر چاپیره به ټول زموږ پیر بیان ناست و. نو مرشد کریم به داسې یو یو له نمبر ورکولو، دا به یې خواهش و چې د کلام به ماته د رحمان بابا وایي. نو په هغه دیره کې زم ناست و، مانې چې کله ماته اشاره وکړه چې تاسو څه کلام ووایي د رحمان بابا، نو ما یې قربان ماته خو یاد نه دی. بیا راته امر وکړو چې دا به ته یادې، د رحمان بابا کلام تصوف لپاره ډیر ضروری دی. صحیح ده. بس هغې نه بعد بیا ما یو دیوان هدیه کو، او په هغې کې ما لوست شروع کړه، یاد مې کو. هر جمعې شپه بیا ما د خپل مرشد کریم په خانقاه کې په صحبت کې د رحمان بابا رحمت الله علیه کلامونه ویل. نو دې کلامونو کې دومره زما شوق پیدا شو شاعرۍ سره چې ما خپل مرشد پاک ته د دعا درخواست وکړو چې ماته دعا وکړي چې زم داسې صوفي شاعر شم. ماشاءالله ماشاءالله. بس هغه وخت راته دعا کړې وه، او خپل لواب مبارک زما په ژبه کېښول چې زه ته به د هغه غونتې الله پاک به تانه هم دک کسې صوفي شاعر جوړی. بس هغې نه پس شاعري د الله په قدرتونو او د مرشد کریم په دعا شروع شو. لال ملنګ صاحب، په خپلو کې د شاعري او عشق تعلق شته دی؟ د شاعرۍ او د عشق تعلق خو چې کوم دی، بس دا ډیر زیات لازم او ملزوم دی. کله چې درد په سینه کې نه وي، نو ښه شعر نه شي لیکلی. او ښه شعر چې څوک لیکل غواړي، نو د هغه به په سینه کې درد لازمي لري. ستاسو په شاعرۍ باندې د تصوف رنګ زیات غالب دی، څه وجه؟ تصوف رنګ زمونږ تقریبا عمر چې کله 10 سال و، په هغه وخت کې زمونږ مرشد پاک دې کلي ته تشریف راوړی، ای سره مې ملاقات وشو. بیا واقعات خو ډېر اوږده دي، خو زه به مختصر تاسو ته وایم چې د هغې ژوند ما اختیار کړو چې څه زما د مرشد کریم ژوند و د فکر دپاره. نو بس ما چې کله د هغوی په دست مبارک باندې زما پیر او مرشد حضرت سخی سید عبدالوهاب شاه ننګرهاری رحمت الله علیه چې د هغوی په لاس بیعت شوم، نو د هغې بس چې څنګه د هغې ژوند و هغه ژوند مې اختیار کړو. چې هغه ژوند مې اختیار کړو، نو هغه ټول تصوف دی. زما زیات ژوند او زیات وخت زما پیر او مرشد سره تیر شوی دی، او د هغې په احکاماتو باندې ډیر زیات قائم ولاړ یم تر اوسه پورې. انشاءالله چې تر کومې ژوندی یم، زما به د فکر کار وي. لکه تاسو تصوف ته په کوم نظر باندې ګورو؟ آیا تاسو څه وایئ چې دا تصوف دین دی که فلسفه ده؟ تصوف چې کوم دی، دا د دین او د اسلام او د انسانیت بنیاد دی. کله چې تصوف ته یو عالم تصوف ته داخل نه شي، لکه مولانا روم سے وینا فرمایي چې مولوی هرگز نشد مولا روم، تا غلام شمس تبریزی نشودی. مولانا روم صاحب فرمایي چې زه تر کومې پورې د شمس تبریز صاحب رحمت الله علیه په لاس بیعت شوی نوم، تر هغې پورې زه مولانا روم نه وم. زه صرف مولا وم، زه صرف عالم وم، خو چې کله د هغوی په لاس باندې زه بیعت شوم، نو بیا زه مولانا د روم شوم. لال ملنګ صاحب، د رحمان بابا په شاعري او د هغه په تصوف را سره خپل تاثرات شریک کړه. رحمان بابا رحمت الله علیه خو یو صوفي شاعر و، او صوفي شاعر ویلې هغه ته شي چې هغه
بیسیکلی هم د فقر د پار خپل جون وقف کړي او فقر مراد د الله د پار خپل جون وقف کړي او د الله د پار هغه فقیر جوړیږي او د الله رب العزت په عشق او محبت کې او د الله رب العزت د محبوب په محبت کې چې کله دیوانګۍ په تاریشي او وجدانی کیفیت په تاریشي نو هغه بیا داسې شاعری کوي دې ته تصوف ویل شي. اصل تصوف چې کوم دی دا پریکټیکلی دی. اوس که زه لاړ شم یو دربار کې کینم او ویم چې یاره زه ملنګ یم نو دا به ملنګي نه وي. ٹھیک ده. خو چې کله زه د الله په محبت کې ملنګ شم نو بیا به دا ملنګي وي. نو رحمان بابا رحمت الله علیه دا ژوند اختیار کړی او خانی پریخي وه، نوابي پریخي وه، مالداری پریخي وه، دنیا یې نه وه خوښه کړې او د الله طرف ته ځان وقف کړی. نو ماشاءالله یو کتاب کې ما داسې پړو کړی چې دا دوی ته د تصوف برخه چې کوم ده د کواټ حجی بهادر بابا نه ملو شوې وه او کواټ حجی بهادر بابا رحمت الله علیه چې کوم دا بنوري نقشبند د حضرت آدم بانوري صاحب رحمت الله علیه خلیفہ او بیا د رحمان بابا رحمت الله علیه ملاقاتونه زموږ د کلی حضرت حاجی دریا خان بابا رحمت الله علیه سره هم شوی. په دې وجه باندې چې حاجی دریا خان بابا رحمت الله علیه د اټک درجی بابا رحمت الله علیه متقید لال ملنګ صاحب موږ داسې اورو چې کم اولیاء کرام دي یا مطلب کم زیارتونه دي دا چې مطلب دي دنیا نه دي تلي دي اوس مطلب ځینې ځینې خلکو نه موږ داسې اورو چې هغه هیڅ نشي کولای او مطلب هسي ورته کوم نه نه پکارو ځینې ځینې خبرې داسې کوي نو تاسو څه نظر دی په دې خبره باندې؟ اصل کې چې هغه د تصوف نه خبر نه دي اوس یو کس علم شریعت حاصل کی او د تصوف نه خبر نی نو دا تمون اهل تصوف خلق پورا عالم نه ویو نیمګړی عالم ورته ویو پورا عالم چاته ویو چې شریعت او طریقت لازم او ملزوم دی او طریقت بیسیکلی د فقراو کار دی شریعت چې کم دی بیسیکلی د علماو کار دی خو تصوف او شریعت دا چې دواړه یو ځای کې لازم او ملزوم کې نو د ظاهر صفائی چې کم دی په شریعت سره کیږي او د باطن صفائی چې کم دی دا په طریقت او په تصوف سره کیږي او چې کله حضرت امام اعظم ابو حنیفه صاحب رحمت الله علیه چې کله د دنیا نه پرده کیدو دا غینه دوه کاله وړاندې د حضرت امام جعفر صادق رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې بیعت کړو دا غي په لاس چې بیعت وکړو او کله وخت د وفات راغو نو حضرت امام اعظم ابو حنیفه صاحب رحمت الله علیه او فرمایل کې چرې ما دا دو کال ژوند د حضرت امام جعفر صادق صاحب سره نو زما به مرګ د حلاکتو حلقل نو معنا زب حلاک شوی وي او دا تیر ژوند چې زما سمره دی دا ټول ژوند نه بهتر زما دا دو کال دی چې زما په تصوف کې تیر نو تصوف چې کم دی دا د انسان سیرت ته د الله پاک نور وربخي او شریعت چې کم دی دا د انسان ظاهر ته د الله پاک نور وربخي نو دا په دې وجه باندې مونږ تخپلو مشرانو د تصوف امامانو فرمایلی دي چې شریعت او طریقت چې کم دی دا لازم او ملزوم دی او معرفت او حقیقت چې کم دی دا لازم او ملزوم دی نو پوره انسان هغه دی چې دا هغه په سلور علومو باندې ژوند تیر شي شریعت طریقت حقیقت او معرفت چې دا سلور واړه علوم حاصل کړي دیو په دنیا او آخرت کې کامیاب شخصیت وي لکه د مولانا روم صاحب رحمت الله علیه لکه د رحمان بابا رحمت الله علیه د حضرت شیخ می عمر صاحب رحمت الله علیه غوند دا به کاملان خلک دا به د علاقې د پاره د رب تعالی د طرف رحمت را لګلې شوی چې دا الله مخلوق د الله سره ملاوي تصوف د الله د دیدن لیواله خلکی او غیر اهل تصوف چې کم دي هغه د الله رب العزت د نیکانو د ثوابونو د جنتونو د محلونو د غلمانو د دې شیز په طلب کې ژوند تیرې چې دا راکا او دا راکا او دا راکا اهل تصوف خلق فرمایي یا الله تا لتانه غواړم ته زموږ نصیب شي چې مولام نصیب شي زموږ به دوانه جان اخیسته چې چا چې پیدا کړیو بس زموږ او ستاسو مقصد به هغه وي. ٹھیک چې الله رب العزت وفرمایل چې انسان ستا زړه زما کور دی نو څه ضرور دی چې زه پکې بل څوک کینم تصوف مونږ ته دا وایي چې بل څوک به پکې نه کینې چې رب کائنات فرمایي چې انسان زه تا سره دا بیا میندو نه زیات محبت کوم نو بیا به زه ولې ورسره نه کوم زه به بیا په نورو سیزونو باندې محبت نه کوم که هغه د الله رب العزت هر یو نعمت دی
په هر سب محبت کوم احترام به کوم خو زیات محبت به زه د الله ذات سره کوم چې هغه ما ته فرمایي ازما محب دی د خپل محبت اظهار را سره وکړو چې انسانا استاد له زما کور دی اے انسانا زه تا سره دا بیا مندونه زیات محبت کوم اے انسانا زه ستا په ګمان کې ته چې په کوم ګمان ما ته نظر کې هغه شان به در سره کوم نو لکه استاد له وای زما کور دی نو چې دومره محبت اظهار رب کائنات یو انسان ته وکړي نو انسان له پکار دی چې فل زندگی خپل رب کائنات ته وقف کړي ډېر نو چې ټول محبتونه زموږ الله سره وي نو دا هر یو نعمتونه به ستا او زما د پاره الله پیدا کړي دا به موږ ته پخپله ملاوېږي. لال ملنګ صاحب ستاسو چې کوم پیر دی و د هغه څه خبرې موږ سره شریکې کړه، د هغه څه واقعیات چې ستاسو په ژوند کې د هغه سره شوي. هغه واقعیات خو د هغه ډېر لوی ژوند دی، تقریبا 105 سال عمر کې د دنیا نه پرده شوی دی. خو زه به هغه آخري لمحات خبرې وکړم چې کومې ضروري دي کنه. بالکل بالکل جی. خو ضروري ټولې دي خو دا ځینې پروګرام چې کوم دی هغه یادګاري. بالکل. نو هغه دا دی چې زمونږ پیر او مرشد کله د دنیا نه جامه بدلوله دا مونږ ډاکټر ته بوتلو. ها چې ډاکټر ته بوتلو ډبګری ګارډن ته هغه ډاکټر علاج ملاج د ویانې مویانې راکې او بس راغو د املا کې د ډېرې مراقبې د وجې د املا هډوکي کې تکلیف پیدا شو داسې به نسکور به ور وخت په مراقبه کې چې راغلو خانقاه ته نو لږ سات تیر شو مونږ هغه دوایانې را وایستې چې قربان دا دوایانې وخوري دې سره به م فرق وشي نو دوایانې داسې ټیکه ورکه وایي دوایانو خوراک ټایم ختم شو مونږ وې قربان څه ناڅه تکلیف خو به در باندې کم شي کنه وایي نه بچې سلوي خرځې ژوند مې پاتې دی بس دا پروژه کې تیروم او دا الله یو خاص بندګۍ کې تیروم او دا دوایانې چې کوم دي د ملا د تکلیف دي چې قبر کې مې کله اوده کې بس دا به پخپله نیغم شي او دا تکلیفونه به م ختم شي نو آخري لمحات دا نو د شعبان د میاشتې په 20 تاریخ باندې دا وصیت وکړو او د ورکوټ یا اختر په شپه باندې چاند رات باندې د شپې 2 بجې د دنیا نه پرده وکړو پوره سلوي خرځې خودلې وي او یو سلوي ختم ورځې بیا په قبرستان کې راغله صدا سي واقعیا چې هغه کرامات تاسو لیدلې وي کرامات زموږ د پیر او مرشد خانقاه چې کوم ده دا د سین په غاړه باندې سلور کور نه پس 5م نمبر چې کوم ده دا خانقاه ده زموږ سین نه جی جی نو د سین کې ډېر یو خطرناک سیلاب راغلی چې دا بوټي امزان سره وړل د سین په غاړه چې کوم کورونه هغه امزان سره وړل دومره لوی سیلاب راغی او خړ سیلاب د سین غاړې نه یو کور یې یوړو دویم یې یوړو درېم یې یوړو او په دې کې فوجان راغی دا ریسکیو والا خجی او سلورم کور نمبر او 5م دغه خانقاه وا او د خانقاه مخې ته مبارک چې کوم دې کرسۍ خې د پاغي کې تشریف فرما دي او په امسا باندې د سیدا تندې مبارکي خې دي نو دا ریسکیو والا راغل فوجان چې بابا جی تاسو خوده سي بيغمه ناسي دا درې کورونه یو کور پاتې یو کور پاتې بیا تاسو نمبر دی نو تاسو پردو کې چې دا سامانونه در سره اوچت کو نو بابا مبارک د امسان سره اوچت کو ورته فرمایي کدا د الله په حکم باندې راغلی نو زم دلته د الله په حکم ناسیم او بس مکه کامسا اوچت کا چې ترکم یو بر راغلی واغې مخې ته د سکر خراخ کا او وی نور به ځي په خپل مقام شي نور به مخ کې نه راځي مکه ریس کیو ټیم والا ولاړو او هغه به پرې وس روان شي په خپل مقام شي واه دا د هغه کرامت ډیر او نورم د سټیر دی خو لکه دا تاسو تمایو ارس ډیر لال ملنګ صاحب په کوم سنفونو مو لیکلې و س کتاب مسویدم چاپ ده نه چاپ کا په دام خبر کی نو قربان دي شم از اون خود د صوفیانه شاعری ده بس صرف او صرف د کلام په غرض لیکو کنه جی جی نو کاغې نه بیا څوک روبای جوړي او که څوک ته غزل جوړي او که څوک ته چاربیت جوړي خلکا مخصوص صنف باندې د سې لیکل نه کوم چې را دا غزل یا دا روبای دا یا دا چاربیت دا یا دا ټپا دا یا دا کتا دا ٹھیک ده نو زما بس صرف نسبت چې کوم د صوفیانه شاعری دی نو بس په محبت کې بس کلام لیکم چې هغه نه بیا هر څه جوړ شي دي جوړي اس مسویدم چاپ ده نه چاپ کتاب او جی زبونګه لومبئی مسویده چې کومه معرفت غونچا و
معرفت غونچه تقریبا په 100 صفو باندې مشتمل و. ٹھیک ده. او پاغي کې زمونږه غړومبي دور شاعري و نو پاغي کې ډېر کمی او زمونږه کمزوري و. بیا دا دویم کتاب چې مونږه کلا الهام د خیر سره اوس چاپ کړی دی. الهام. الهام. ٹھیک ده. نو ان شاء الله چې دې کې بس مهنت خواري کړی ده. په الهام کې تاسو سره کم و داسې ملګریو یا تاسو رته نږدې کسانو منډه والی چې تاسو یې شکریا ادا کول غواړم؟ په دې کې مرسته ما سره ډیرو ملګرو کړی ده، خو زه چې خپل قدرمن خپل استاد محترم محمد اقبال شاکر صاحب زه د هغې ډیر زیات مشکور یم چې زما د کتاب اصلاح هغې کړې ده، او ورسره د عباسین یوسفزی صاحب ډیر مشکور یم چې هغې په دې باندې لیک کړی دی، او د قاضی حنیف الله حنیف صاحب ډیر زیات مشکور یم چې هغوی هم په دې باندې لیک کړی دی. ٹھیک ده. او په تیره تیره د بختی روان عمر خیل صاحب چې مونږ ورته د ډیر محبت نه بابا وایو، نو بابا مونږ سره دومره محبت کړی دی، دومره محبت کړی چې دا څومره نامې مې وایي چې دا د هغوی تابعدار دي، او د هغوی په حکم باندې هغوی زما د کتاب اسلام کړی ده او ډیر زیات خواري کړی ده. ما ته هم داسې خبرې په شاعرۍ کې ښودلي دي چې زما په علم کې اضافه شوې ده، نو زه ډیر زیات مشکور یم د سلور واڼو هستیانو، د سلور واڼو استادانو، د سلور واڼو ملګرو مشرانو، زه د هغې ډیر مشکور یم جی. خو ډیر زیات چې محمد اقبال شاکر صاحب چې زه ورته خپل استاد محترم ویم، په وجه د دې چې هغه یو پاڼه یو ټکی یو کرخه کتلې ده. ډیر ښه. د اخیری سوال طرف ته برا شو چې بیا به درنه څه شعرونه هم اورو. جی. که دا راته ووایې چې ستاسو په ژوند کې داسې یو وخت چې تاسو باندې مطلب خفګان راغلی وي، زړه ته هم خفګان رارسېدلی وي، هغه واقعه هم راسره بیان کړي، او داسې یو وخت انسان دی، په انسان باندې هر رنګ وخت راځي، داسې یو وخت چې په تاسو باندې ډېره خوشحالي محسوس کړي وي، ډېره خوشحالي باندې راغلي وي، دا دوه واقعې راسره شریکې. ماشاءالله. دا زمونږ ژوند چې کوم دی دا ټول تصوف کې تیر شوی دی. جی جی جی. د لس کالو د عمر نه وړاندې خو ماشوم انسان نه پوهېږي. بالکل. او د لس کالو عمر نه بعد چې کله زه بلوغت ته راغم او په ښې بده باندې پوه شوم، نو خوشحالي چې ما محسوس کړې ده که نه جی، نو دا چې کوم دی ما د الله عبادت، د الله بندګي او د مرشد خدمت، دې درې سیزنو کې چې زما ژوند څومره خوشحاله تیر شوی دی، د دې نه باندې خوشحالي ما په بل څه کې صحیح نه کړه تر اوسه پورې. او د ټولو نه غمګینه ورځ چې زما تیره شوې ده، نو هغه دا وه چې زه په کراچۍ کې وم او مرشد کریم مې دلته پرده شو، او چې زه کله بیا دلته راورسېدم او کور ته لا نه وم داخل شوی چې په لاره کې یو کس راته میلو شو، هغه کس په ما باندې تر اوسه بد لګي. هغه ما ته وایي چې دا ته چېرته تللی یې، پیر صاحب دې وفات شوی او ته پکې نه وې. بس زما دا خبرېدلو او بس زما حالات خرابېدل، نو زما باندې په ژوند کې د دې نه غټ تکلیف بل نه تیر شوی، نو بس دا خوشحالي ده. ٹھیک. او دا د غم. لال ملنګ صاحب، څه به مونږ ته اوروې، څه به راته راپرزو کوي؟ مینوالم ټول ستاسو د شعرونو په انتظار باندې ځم چې ډېر اوږد انتظار یې وکړ. ما خو په کاپۍ کې یو بل کلام ځان ته رامخ کې کړی و. جی جی. چونکې ما نه تاسو دا واقع د غم او د درد اخري واقع شو، نو د هغې مطابق راته ذهني او رایاد شو. بالکل جی. چې د زورور جانان وي غم زورور، د زورور جانان وي غم زورور، ناتوانه زړه ستا دی صنم زورور. واه واه. او د تورو شپو ملګری ستا یادونه، د تورو شپو ملګری ستا یادونه، سحر سحرا کې سترګو نم زورور. واه ډیر ښه. او لارې ته ګورم ته و راشي کله، لارې ته ګورم ته و راشي کله، دا انتظار دی په ما سم زورور. واه جی ډیر ښه. بیا ویا شیر. لارې ته ګورم ته و راشي کله، دا انتظار دی په ما سم زورور، او منم چې حسن مرغزار لري ته، منم چې حسن مرغزار لري ته، په کار ستاینې لې قلم زورور. واه ډیر ښه. او مهوا اسیر خیم د یار د پاره، مهوا اسیر
ما هو اسیر خیم د یار د پارا د یار می دی د زلف خم زوره ور حد جی ډیر خ او لال ملنګ خپل زوانی خاور کړله لال ملنګ خپل زوانی خاور کړله نگار می واخلی پر قدم زوره ور ډیر خ ډیر خ ډیر خپل چې نگار وای جانان وای جدا زما خپل زما کده او مال ته قدم کی زوره ور قدم واخلی چې لا جیدات زما خپل لی لال ملنګ خپل زوانی خاور کړله نگار می واخلی پر قدم زوره ور ډیر ډیر شاد دا تصوف په باب کې دی جی چې چې پزړه دې نکشوي ستا محراب چې پزړه دې نکشوي ستا محراب ماتوي به تا اخر همدا محراب او زه خپل یار له د کعبې نه را بهر شوم واه زه خپل یار له د کعبې نه را بهر شوم ترک د یار د پاره نکړو تا محراب واه بیا ویا شي زه خپل یار له د کعبې نه را بهر شوم تر د یار د پاره نکلو تا محراب د حورانو په سمسور زلف ډوب شوې هم په دغه در نشو خطا محراب که محراب ستاو زما د جانان مخ شي که محراب ستاو زما د جانان مخ شي مونږ بیا مون په دنیا بقا محراب آه جی بیا ویا شي که محراب ستاو زما د جانان مخ شي مونږ بیا مون په دنیا بقا محراب د یار مخ زما د پاره کتاب جوړ شو د یار مخ زما د پاره کتاب جوړ شو هم په دې ستاو زما جدا محراب آها ډیر خو بیا وای جی د یار مخ زما د پاره کتاب جوړ شو هم په دې ستاو زما جدا محراب بل شمع می دلبر زې پتنګ يم بل شمع می دلبر زې پتنګ يم لال ملنګ ته شو هم دا وفا محراب واه مطلب څه جی چې اغیار وای کار دې څه دې ما وی عشق اغیار وای کار دې څه دې ما وی عشق په جهان دې قرار څه دې ما وی عشق واه ډیر ښه او ټول غمونه د دنیا مې پزړه نقشتي ټول غمونه د دنیا مې پزړه نقشتي په دنیا کې بهار څه دې ما وی عشق واه د ګلونو په خوشبو کې رانه پټ شو د ګلونو د ګلونو په خوشبو کې رانه پټ شو په ګلونو کې خار څه دې ما وی عشق واه ډیر ښه او پیارای کی پیارای کی لا تر سم یار نشو پیارای کی پیارای کی لا تر سم یار نشو یاری هم وای یار څه دې ما وی عشق واه بیا وای ډیر ښه پیارای کی لا تر سم یار نشو یاری هم وای یار څه دې ما وی عشق او بلبل زړه می بندي ستا زلفو قفس کې بلبل زړه می بندي ستا زلف او قفس کې په حجاب پټ رخسار څه دې ما وی عشق ډیر خل ډیر خل او دې پر هرتا مسیحا هم حیران ګوري دې پر هرتا دې پر هرتا مسیحا هم حیران ګوري چې علاج د پرهار څه دې ما وی عشق واه او پډیر هل هل یار رات داوي پډیر پډیر هل هل یار رات داوي ستا د هلې موهار څه دې ما وی عشق واه واه بیا وای جی پډیر هل هل یار را ته دا وی ستا د هلې موهار څه دې ما وی عشق او پجرګا د ناسیحانو لال ملنګ ته پجرګا پجرګا د ناسیحانو لال ملنګ ته سوال شو چې دار څه دې ما وی عشق واه دې ملنګ سی به په اخیری کې څه پیغام ورکول غواړي پزړه څه دې پزړه می دادی جی چې زما خپل ادبی چې کوم شاعران دي جی جی زو زیات تر نصيحت او پیغام غي لور کول غواړم بالکل چې خدا را داسې لیک داسې لوس مکووي چې بعد د وفاتا په تاسو ته غوته نیولې کیږي داسې لیکو کوي چې پس د مرګه همستا شاعری اولسته شي چې په حجره کې هم د ویلو قابلې په جمعات کې هم د ویلو قابلې او په جرګه کې هم د ویلو قابلې دا چې شاعری مکووي چې پس د مرګ په هم تاسو سپک یادېږي دا چې شاعری وکي چې پس د مرګ په درانه یادېږي دا زما خپل شعرا او ملګرو ته پیغام دی او الله دیو کې چې په دې باندې اول زامل وکم او بیا را پسې دوی او ټول د الله بندگانې او د الله په محبت با
خپل منزل او خپل مقام ته رسو، د الله د محبوب په محبت په خپل منزل او مقام ته رسو. عبادتو کې ریاکاری راتلی شي، مګر په محبت کې ریاکاری نشته. لال ملنګ صاحب، دو وخت راکولو یو جهان مننه. خدای ما بعد خوشحال مهرباني. موږ ستاسو ډیر مشکور یو، تاسو زموږ خانقاه ته، زموږ د غریب خانې ته تشریف راوړو، او دومره مشکور یو چې انشاءالله هر کله د سوکنو په سیمه باندې قدم ایږدئ، نو زما غریب خانې ته به لازمي راځئ. مننه. زه ستاسو په انتظار او سترګې په لار یم. مننه، مهرباني، والسلام. پروا او ناروا کله پوهیږم، کړم د یار عشق په هوا کله پوهیږم، که د زلفو په رسو کې مې پان سیکړي، که ستم دې شي سیوا کله پوهیږم، ورځ په ورځ د عاشقۍ رنځ مې زیاتیږي، ورځ په ورځ د عاشقۍ رنځ مې زیاتیږي، لال ملنګ په دې سودا کله پوهیږم. ملګرو، دا و د نن پروګرام ادبي سیرې، چې د محترم لال ملنګ سے پجون فن او د دې شخصیتو باندې مشتمل وو. ان شاء الله کجون وفا وکړه د بلې ادبی سری سره به بیا تاسو په خدمت کې حاضرې ګو. مالا او ډیر ګران میلما لال ملنګ صاحب، لا په دې دعا سره ورکه رخصت، چرته هم چې اوسه خاد آباد او بریالي اوسه. د لوی خدای په امان.